السلام علیکم رونن تاسو ته په دې ویډیو کې اوسو آپشنز خیم د واتس اپ حواله سره بازی کسان وی یار زمغه واتس اپ میسجونه نور سو ګوري او داسې څنګه کې دی چې یار زم د واتس اپ سکیوري او زم پلاس کی کنه نو دا غو بارے کې زه تاسو ته ویډیو دلته خپل زم ما سره څو معلومات دي تاسو سره شیر کوم نو ویډیو شروع کو واتس اپ کو لوم زه دا دې ما سره واتس اپ ټول لاول خطا سرور په خپل واتس اپ باندې فنګر پرنٹ لازمی ولګوي تم امپریشن ضروری ګور اکثر داسې وشي چې زمونږ واتس اپ یا زمونږ موبایل یا یو ټیم کې خپل مرګري یا کزن وغیرہ سوکوالی نو دا نه مې چیرې مرګري وغیرہ به داسې قسم کار کوي خو نه بعضې نیمې شوي دي داسې که نه نو تاسو مهرباني وکړئ چې کلم تاسو خپل موبایل چالو ورکړئ د هغې نه وروسته خپل واتس اپ چې کوي نو دلته کې که تاسو خیال وکړئ دلته کې بره یو دا تھری ډاټ دی دلته تاسو په دې تھری ډاټ باندې کلیک کوئ په دې کې وګورئ سیټنګ نو سیټنګ ته به لاړ شئ په سیټنګ کې دلته کې آپشن دی چیټ په چیټ کې وګورئ دلته کې دا لیکلی دی چیټ بیک اپ چیٹ بیک اپ چکلک کے نو دلتا کی مونگ سرا گورا زمان دا واتس اپ چا سمرا مونگ چا سرا چیٹنگ کو میسیجز وغیرہ دا با بیک اپ کی پراتے مطلب زمان یو جی میل آئی ڈی گنا آغا مونگ پا دی کی لگولی نو ماں کا جی میل آئی ڈی تا زمان دا میسیجونا چکل ہم پا دی کی اپشنز کلک کو مطلب پا دی فریکوینسی کی دا مختلف اپشن دی ڈیلی ویکلی منتلی نو کتا ڈیلی کلک کے گنا نو دا ڈیلی بتاتا ہم ہر 24 گھنٹے پس چلی گنا ستا غصر چیٹ وغیرہ دی دا غي بیک اپ پتا سره پراته په دغه جیمیل ائی ڈی ته اٹومیټیک بدغه ته زیاته شان منتلی کته وې نو منتلی مزي نو سبو شي اکثره د خلکو سره تصویران یا چیټ وغیرہ وایرل شي نو هغه بیا پریشان شي دا څنګه وشو نو دا غو غوره داسې طریقه ده دا ګوګل اکاونټ چې لیکل دا زمونږ د مرګري په خپل والی موبایل زمونږ په لاس کې پدې ځای کې دا ګوګل اکاونټ هغه کلیک کی دلته لاندې آپشن د ایډ اکاونټ په دې ایډ اکاونټ کې هغه خپل جیمیل ائی ڈی ورکی فار ایگزامپل دا زده حکومت دلته وشو مالری کو بس دغه ځای کې مطلب خپل آئی ڈی خلق ورواچی نو عدل ته فریکوینسی کی یو آپشن کلک کی یا ڈیلی کلک کی یا مطلب ویکلی یا وغیرہ زو دا نیبر کے ساتھ ہم صحیح ده نو دا غی سو وشی بیا چې مونږ ته پته نه لګی مونږ خپل موبایل یوز کو او اقلی دا غو چې کوم جی میل آئی ڈی ورکړی ما کې جی میل آئی ڈی ته ستا چیټ چې هغه مکمل تفصیل ته ځي او غیال ته ګوري کغه تصویرانی وایس وغیرہ سم یې نو هغه کته شي نو مهرباني وکړئ کلم چې پر موبایل چې ته تاسو چا په لاس کې ورکې دا غي نو ورسته دلته کې دا لازمي چې کوی خپل اکاونټ کلیک کوی او د دې د ډیر زیات ضروری دی یو خبره بل د کوم دلته زو بیک ته بلډ شم دلته کې دا لاندې چیټ هیستوري لیکل دی چیٹ ہسٹری کی دل تک لکھ لیتے ایکسپورٹ چیٹ دا ایکسپورٹ چیٹ چتا سو کلک کریں نو پتی کم دل تک یہ آپشن راضی مطلب دا واٹس ایپ یا جی میل وغیرہ نو اغم چی چا مطلب دل تک واٹس ایپ پانیا کا خپل دل کا مطلب دل تک دا کسان راشی جو سون استا چیٹنگ دا چا سر کڑے مر گری دو یاران دوستان نو دا یو یو کس آغا دے خپل واٹس ایپ تے شیئر کی ڈیٹیل دا نیٹ سلو دے دی دلا سب زو بیک پشم خیر دے نو هغه خپل خپل واتس اپ ته یا جی میل آئی ڈی ته دغه ځای نه دا چیټ هسټری لیږلی شي مخکینی هسټری چې څو نومي که نه نو هغه لیږلی شي نو دام چیک کوئ په دې کې خپل جی میل اکاؤنٹ وغیرہ چې دی تاسو چې سیکیور ساتئ نو دا لازمی دا چیکنګ دی کوئ بیک ته بلډ شم دلته کې یو بل اپشن دی تھری ڈاٹ چې کلک کوي تھری ڈاٹ میں کلک کو دلته کې یو اپشن دی دا لنک ڈیوائس نمبر تین نمبر باندې لنک ڈیوائس دا لنک ڈیوائس ګوره دا چې څنګه ته دا لنک ڈیوائس دلته کلک کی یوز موبایل ډیټا وزو فینګر پرنٹ ها دلته کې هغه د خپل چې کوم کیو آر دی کیو آر کوډ راولي خپل موبایل کې او په دې کیمرو ته مخامخ ونیسي نو هغه دغه سره لنک شي د خپل موبایل سره
نو چې لینک شو نو مطلب دا دی چې دا هغه موبایل او ستا موبایل هغه خپل موبایل ستا موبایل اپریټ کولی شي، هغه کتی شي چې تا ته سم میسج راځي، سر ټیکسټ وغیرہ راځي، هغه هلته کتی شي. نو دا هم کائنڈلی چیک کوئ، دا تھری ڈاٹ دا لنک چې دی چې دا مطلب څوک ستا سره لنک کی نو هغه ریموو کوي. دا قضیه نه دا یو څو خبرې دي ستاسو د معلوماتو دپاره، ما دا شیئر کړې ستاسو سره سونه چې ماته معلوماتو. نو مهرباني وکړئ که ویډیو ستاسو خوښ شوي نو دا مخکې شیئر هم کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تھینک یو سو مچ.